باقاعده موږ د هر څه وکتل دا ټول زیاتی دی زموږ پولیس والا وکړی دی دا د فورن ټرمینیټ شي په دې باندې که عمل وشي خو ټیک ده که نه نو زه به ستاسو خلاف به هم لیکم دا تاسو څه وایي خدای ته وګورئ خدای ته وګورئ دا پیسې ډېرې خوږې دي دا پیسې ډېرې خوږې دي خدای ته وګورئ روژه ده که روژه نه پېژنئ روژه نه پېژنئ ټوله ورځ تاسو دا حل دی دا پیسې باندې دی خلکو نه دا خلک خو تاسو لوټ کړه دا خلک خو تاسو لوټ کړه خدای هم کار کوي دا باندې خرابی
ویلڈن بشیر خان نمائندگی گئی پتی وقت کی دبے وسا دے قسم پشر دے پشیدت دے خراج تحسین پیش ہوں جماعت اسلامی دے جے آیوت صدر یوسف شاہ حغم بشیر خان تا ڈاٹ گرن اور کہ چشتا بشاہ باندے منگ ولاڑیو بشیر خان قدم بڑھو ہم تمہارے ساتھ ہیں دم مناظر دتانا مایار دی بشیر خان انتہائی پدی وقت کے پا غصہ کی دے پا تکلیف کی دے دا کنٹرول نہ بالکل باہر دے انتظار کوئی روس تو بزو پھیلا ویلا کم زما سر میں اسے گئے او دا بغیر د مسرید د د د درخواست نه ال تک تل له والي دي تکول دي بیره وسره بي بتانه کې حوالات کې بند کړل د داغه سره خود او یو اچو کار د یو کاسته دغه چې دغه ریسی شو د تواول د شاهد رور د خلانو د رور دغه دا ټول چې دا غونډګردي چې دا د پولیس ګردي چې دا شر په دې دیر کې په جنډور کې بالکل شروع را دلته کې چې کوم حالات تین د پولیسو بل څه نشتا دلته زمونږ د حفاظت خبره نشتا بلکې دلته کې د لوټ مار د پاره چې کوم کسان راغلي دي ډیر خلک لوټ مار کوي نو زه سی ام سی تم دا وایم چې دا لوټ مار کم از کم په دې پیچای په دور کې چې مونږ یو مونږ د خبره داوه کوو م په کار چې ته به اکشن واخلې او په ورن د دې جنا دا څومره دلته کې دا ګن جوړ لې دا ګن صفه کول غواړي نن چې کوم واقعا د سپات شاه سره وشو دا ډیر د مزمت قابل زه زما چې دا د شرم خبره ده چې نن موږ دلته کې ولاړ یو په دې تانه کې موږ ځان لم شرمی ګوچره موږ د پولیس خلاف لکه دې حد ته ورسېدو چې یو پولیس بل تک راځي او په بازار کې با الته کې وګاړي چې دغه ولاړی دا
داغه دواړه ټیرونه پنچر کیږي او داغه نه پس چې هغه سړی راشي نو هغه ته به وایي چې تا دا ولې ودرولی او دوباره به پرې راږدي او تاسو د هغه نن حال وګورئ چې د هغه د سترګو چې دا بالکل سترګې ته وایي لکه سړی داسې چې وایي چې ته بالکل دړون کما زما په خیال چې قانون هم دقه دوی ته وایي چې داسې وکړي درې خلکو سره جندول درې خلکو سره پولیسو ته به دا وایي قانون کې به یې ورته دا لیکلي چې د دې خلکو نه نور هیڅ هم نه خو دا سترګې دې ووایي چې دا ړاندې شي ټول د دوی نه دا ښځې واخلئ نور پکې څه شی نه دی پاتې یو اچ چې دی نو هغه پاس شو او دغه اختیاري پولیسو ته ورکړه که دا اختیار نن د پولیسو په ځای باندې نن د ګورمنټ سره دغه اختیار ورسره وي نو پولیس ګردي به نه وي زه خپل حکومت ته دا خبره کوم چې په دې غور وکړي که نه نو دا خلک هم پولیسو ته حواله کړه او د دې خلکو نه به ښځې والي دا پولیس بهرته راوځي او ګوره دا ریکشن چې وشه نو بیا به مونږ ټوپک راغستی بیا به راغې نه بغیر بل څه نه یو زه به یې مخکې یم دې خلکو ما په دې ووټ نه را کړی چې زه به دلته کور ناست یم دا خلک به جنګېږي زه به دې مخکې یم انشاءالله